دې لیکچر کې به مونږه د کلاس 10th third exercise باندې ډسکشن کوو چې پای کې زنګ سره ریډیکل راغلي دي مطلب دا روټ والا او کم کې چې زنګ سره دا روټ فارم راغلي هغه اکویشن ته ریډیکل اکویشن غوايو پای کې زنګ سره 1 2 یا 3 هر څومره ریډیکل راشي ته ریډیکل اکویشن وایم دا سیمپل چې بیا موږ کوادریټک اکویشن ته چینج کوو نو به دی ریډیکل موږ لرکو سیمپل په سکوير کو به زنګ سره ریډیکل یا دا روټ فارم به ختميږي کله چې موږ دا ټرانسفر کوم ریډیکل فارم نه کوادریټک اکویشن ته او داغه سولوشن فایند اوټ کو خو داغه کې کم د ایکس ویلیو دی او په اوریجنل په دې کوېسچن کې موږ پټ کو هغه نه سټیسفای کوي نو د څه قسمه انسرز یا د څه قسمه سولوشن ته بیا موږ سوایو ایکسترانیس ا سولوشن وس پرازو موږ په ریډیکل کې هم ځل سره 3 ټایپس دي اولنې ټایپ باندې موږ اوس ډسکشن کوو اولنې ټایپ دا دی چې څنګه سره اونلی یو ریډیکل رااله او اخوا زموږ سره انټو ټرم رااله نو داسې قسمه کوېسچن چې راشي موږ به سمپل څه کوو موږ به اخلو چې بوث سایډ سکویرینګ بوث سایډ دا فارم سکویرینګ بوث سایډ نو دې نه به دا سکویر روټ ختم شي په دې باندې به سکویر راشي دا به څنګه سره a - b هول سکویر فارمولا شولا دا چې موږ کولاو کو دا څنګه سره شي a سکویر - 2ab + b سکویر دا به څنګه سره شي x سکویر 2 3 = 6 - 6x او +9 د دې په ځای سره دا ټرم چې لیکلې دي دا سمپل فارمولا اوپن کړی دا څنګه سره دا اکویشن رااله سمپل بس موږ دا ټرم چې دی دا به د ایکوالټی نه د خوا سایډ ته واړو نو دا څنګه سره +27 دی دا -27 شي دا -3x دی دا +3x شي بیا څنګه سره x سکویر نور نشته دا په خپل ځای راکو شي -6x او +3x دا به زموږ سره -3x شي او 9 - 27 دا -18 راشي دا څنګه سره د کوادریټک اکویشن راښو چې کوادریټک اکویشن راښو سمپل به موږ د دې بیا فیکټرایزیشن وکړو لایک فیکټرایزیشن وزنګ سره راځي -18 د ملټیپلیکیشن نه او بل څنګه سره راځي -3 نو څنګه سره راځي 6 3 = 18 او -18 په کار دی نو موږ 6 سره ماینس ولګو -6 + 3 نو موږ -3 راکې نو سمپل بیا دا ټرم چې دی دا موږ د سیولې کو چې x سکویر -6x + 3x - 18 = 0 زه چې x کامن اوځي نو څنګه سره براشي x - 6 او دینه چې +3 کامن اوځي دی به راشي x - 6 یو به څنګه سره راشي چې x + 3 * x - 6 دلته کې چې دا فیکټر لیکلي دا سمپل فیکټرایزیشن باندې دا سټیپس په فالو اپ کړی دی او راغلي دي بیا موږ یو فیکټر ایکوال ټو 0 واخلو بل فیکټر ایکوال ټو 0 واخلو بده کې د x ویلیو 6 رالو د بل x ویلیو څنګه سره 3 رالو دا اوس موږ په اوریجنل اکویشن کې پټ کو چې د x ویلیو زموږ سره پرس کا 6 سي نو دا اوریجنل کوېسچن دی دې کې به د x په ځای موږ سپورټ کو 6 پټ کو دلته کې پټینګ کړی دی څنګه سره دوه یو شان راغلي موږ یو د x ویلیو چې 6 شي نو دا سټیسفای کیږي ټرو شو او چې x ویلیو زموږ سره -3 شي او دلته کې موږ پټینګ وکړو نو زموږ سره دا ایکوال رانل نو دلته کې زموږ سره دا x = -3 دا ویلیو فالس ده موږ به سمپل وایو چې د دې سولوشن سره د دې سولوشن سیټ کې زموږ سره 6 راځي اوس راځو موږ د دې کوېسچنز ته د ایکسرسایز دا ولني 4 کوېسچنز چې دا په دې باندې شوي دي موږ به واخلو چې انډر د روټ 5x + 21 equal to x + 3 سمپل به د دې څه کوو د دې به موږ سکویر معلوم کوو سکویر روټ به پې واخلو سوري سکویر به پې واخلو دا سکویر روټ به ختم شي دا به شي 5x + 21 دا a + b هول سکویر فارمولا شي دا به a سکویر شي + 2ab + b سکویر بشي دا موږ سره شي چې 5x + 21 = a سکویر 2 3 = 6 + 6x + 9 سمپل اوس موږ دا ټرم د ایکوالټی نه خوا سایډ ته واړو دلته کې به 0 شي x سکویر په خپل ځای شي + 6x په خپل ځای شي + 9 دا به -5x شي دا به -21 شي چې موږ فردر دا سمپلیفای کوو نو څه به راشي چې x سکویر + 6x
او minus 5x به زموږ سره plus x کی او بیا به زموږ سره راشي 6 او سوري plus 9 او minus 21 نو دا به زموږ سره راشي دا به موږ راکړي minus 12 equal to 0 دا زموږ سره quadratic equation شو دا quadratic equation شو اوس په دې موږ factorization کوو نو factorization کې زموږ سره څه دی چې minus 12 دی او plus 1 دی 3 4 ځه 12 او minus 3 plus 1 او plus 1 راشي موږ واخلو چې x square plus 4x minus 3x minus 12 equal to 0 د دې نه چې x کامن لاړ شي نو زموږ سره به x plus 4 شي minus 3 کامن نو x plus 4 پر راشي لیکن زموږ سره 12 دی نو x plus 4 equal to 0 دغه چې ماینس څنګه کامن واخلو دنه هغه کم ماینس ساين چې دی به پلس شي چینج کیږي زموږ سره به راشي x minus 3 into x plus 4 equal to 0 نو دا یو x ویلیو زموږ سره لاله x minus 3 equal to 0 او بل رالو x plus 4 equal to 0 نو یو x ویلیو زموږ سره 3 رااله بل د x ویلیو زموږ سره minus 4 رااله اوس به دا موږ په اوریجنل کوېسچن کې پټ کوو چې کم یو کوېسچن د کم یو د پاره څنګه انسر ټرو راځي نو x is equal to 3 چې زه پټ کما زموږ سره اوریجنل کوېسچن څه دی under the root 5x plus 21 is equal to x plus 3 نو دغه چې زه د x ویلیو پټ کما 3 زنګ سبا راشي چې 5 3 is 15 plus 21 is equal to 3 plus 3 نو 15 او 21 چونګه پلس کو دا راشي 5 1 6 3 equal to 6 نو دا چې د انډر د روټ نه 36 راځي زنګ سره به 6 equal to 6 راځو نو اټس مین چې د x ویلیو چې 3 نو زنګ سره د دې دا سولوشن به ټرو شي اوس په دا بل چک کو the x value زموږ سره صحیح 4 under the root 5x plus 21 is equal to x plus 3 دیگه was the x value موږ سپورټ کو minus 4 5 4 ځه minus 20 بشي plus 21 is equal to minus 4 plus 3 دینا به under the root 1 which is equal to 1 او دیخوا minus 4 plus 3 نو minus 1 راشي نو زمون سره 1 is not equal to minus 1 نو دا x is equal to minus 4 value چې دا آده دا پارا true نه ده اوس د دې دا بل question مونږ وګورو question there is answer under the root 2x minus 1 is equal to x minus 2 both side به موږ square واخلو دا به زنګ سره شي 2x minus 1 is equal to a square minus 2 a b plus b square دا به شي چې 2x minus 1 is equal to x square 2 2s are 4 minus 4x plus 4 now موږ دا terms اخوا واړو دا به شي x square minus 4x plus 4 په خپل ځای شي دا به شي minus 2x plus 1 x square minus 4x او minus 2x به minus 6x شي 4 plus 1 به 5 شي equal to 0 بس موږ simple دا factorize کو دا چې موږ فیکټرایز کوو نو 5 1s are 5 plus 5 او دیغه minus 6 minus 1 multiply minus 5 نه به زنګ سره plus 5 راشي او دیغه addition به minus 6 راشي نو زنګ سره بشي چې x square minus x minus 5x plus 5 equal to 0 د دې نه چې x کامن نو زنګ سره به راشي x minus 1 دیغه minus کامن minus 5 کامن نو x minus 1 به راشي دې کې به د x زنګ سره دو ویلیو راشي چې x ویلیو x minus 5 into x minus
1 equal to 0. نو کم د x چې دوه ویلیو راځي په دې کې به یو د x ویلیو بشي 5 بل د x ویلیو بشي 1. اوس به دا په اوریجنل کوېشن کې مونږه پټ کوو چې آیا زنګ سره کم یو ویلیو ټرو ده کم یو فالس ده. نو اوریجنل کوېشن زنګ سره څه دی انډر د روټ 2x minus 1 is equal to x minus 2. په دې کې چې مونږه پوټینګ وکړو مونږ سره به راشي چې 2 into 5 minus 1 equal to 5 minus 2. 2 5s are 10, 10 minus 1 9 رالو under the root 9 is equal to 5 minus 2 3 او under the root 9 چې زنګ سره د روټ نه راوځي نو اوبه زنګ سره 3 شو 3 equal to 3 نو د x is equal to 5 د پاره دا ویلیو ټرو ده. اوس به موږ د دې بل د پاره معلومه چې x is equal to زموږ سره 1 ورګي نو آیا دا به ټرو راځي که نه. زنګ سره 2 into 1 minus 1 is equal to 1 minus 2. 2 1s are 2 او باندې 1 رالو under the root 1 is equal to minus 1 براشي نو 1 زموږ سره د minus 1 نه دی برابر. نو چې کله د x ویلیو زموږ سره 1 لګو دی د پاره ټرو نه دی دا اکویشن یا سولوشن ټرو نه دی. اوس په نیکسٹ کوېشن ته مونږ راشو. نیکسٹ کوېشن کې څه وایي نیکسٹ کوېشن به مونږ به سیم دغه طریقه باندې کوو چې واخلو به چې 4x plus 5 equal to 2x minus 5 both side به مونږ څه کوو سکویر کوو. both side چې مونږ سکویر کوو نو زمونږ سره به دې سره دا روټ ختم شي دا به شي 4x plus 5 دا به شي چې a سکویر minus 2a او b plus b سکویر دا به راشي چې 4x plus 5 4x سکویر 2 2s are 4 4 5s are 20 minus 20x 5 5s are 25. سمپل به مونږ دا فارم اخوا طرف ته واړو نو څنګه به 0 is equal to 4x square minus 20x plus 25 minus 4x plus minus 5 څنګه سره به راشي چې 4x square minus 20x او minus 4x به څنګه سره څه شي دا به څنګه سره شي minus 24x plus 25 minus دا به شي plus 20 equal to 0. دا was quadratic form شو په دې کې به د x څنګه سره د ویلیو راشي او د x چې کله دا موږ فیکټرایز کو د ویلیو راځي before factorization تاسو ګورئ د دې ټول نه 4 کامن وځي نو 4 ته کامن وباسئ x square minus 6 4s are 24 6x 4 5s are 20 equal to 0. نو زموږ سره په د اکویشن نور ریډیو شي سمپل بشي equal to 0. د دې وس سمپل فیکټرایزیشن وکړو د x په دوه ویلیو راشي نو یو x ویلیو زموږ سره دا 1 او د بل x ویلیو چې دی نو دا فیکټرایزیشن مې تاسو په خپل معلوم کړئ بل زموږ سره دا 5. نو بیا په اوریجنل کوېشن کې تاسو د 1 ویلیو پټ کړئ چې آیا د دې لپاره ټرو ده که نه. بیا به اوریجنل کوېشن کې تاسو x ویلیو 5 پټ کړئ چې د دې لپاره ټرو ده او که نه. اوس راځي د دې 4th نمبر کوېشن څنګه سره دی 29 minus 4x equal to 2x plus 3. سیم سټپ په دې هم اپلای کړئ بوث سایډ سکویر کړئ دا دې سره ختم شو څنګه سره راشي 29 minus 4x is equal to دا به څنګه سره a سکویر شي دا a دی دا b ټرم دی دا به شي a سکویر plus 2a او b plus b سکویر 29 minus 4x په خپل ځای شي 4x سکویر بشي دا 2 2s are 4 4 3s are 12 plus 12x plus 9. دا بیا زموږ سره د ایکویلیټي نه اخوا ورته بوځي نو زموږ سره شي چې 4x سکویر plus 12x plus 9 دا به راشي minus 29 او دا به شي plus 4x equal to 0. نن سره به راشي چې 4x سکویر plus 12x او plus 4x plus 16x minus 9 او plus 9 او minus 29 او minus 20 راشي equal to 0. دینه بیا څنګه سره 4 کا بنوځي x square plus 4x minus 5 equal to 0. څنګه سره به دا شي quadratic equation
سمپل به د x دو ویلیو راشي او بیا په اوریجنل کوېسچن کې تاسو پټ کوئ او چک کوئ چې د کم د پاره ټرو دی او د کم د پاره فالس دی. د کم د پاره چې ټرو یې ته به تاسو وایئ چې د دې سولوشن سیټ دا دی.